د هیواد د امنیتي او دفاعي ځواکونو ګډه اعلامیه بشپړ حال را سره په ویډیو کې وګورئ چې پارسه خبر شي. ګرانو زړه ته رانږدې مینهوالو السلام علیکم، ستړي مشي، وخت مو په خیر. د افغانستان اسلامي جمهوریت د نافذه قوانینو پر بنسټ پر دولتي تاسیساتو برید، غصب او تخریب او همدارنګه د دولتي بنسټونو په کاري چارو کې خنډ رامنځته کول ملي خیانت او جرم بلل کیږي. امنیتي او دفاعي ځواکونه موظف شوي دي چې دا ډول فعالیتونو مخه ونیسي او همداراز معترضینو ته ابلاغ کوي چې دولتي بنسټونه د غصب او تخریب هڅه ونه کړي، کنه د سرغړونې په صورت کې به له جدي قانوني چلند سره مخ شي. معترضې ټاکنیزې ډلې د اعتراضي حرکتونو پر مهال لاندې ټکي په جدي توګه په پام کې ونیسي. لومړی، لاریون کوونکي دې د قانون په رڼا کې غونډې وکړي. دوهم، د وسلو ګرځونه چې د عامه امن او نظم د اخلال لامل کیږي په جدي توګه ډډه وکړي. دریم، عامه تاسوساتو دې پاملرنه او له تخریب څخه دې ډډه وکړي. څلورم، دولتي ودانیو ته دې زیان رسول اقدام نه کوي. د ټولو معترضو ټاکنیزو ډلو هم غوښتنه کیږي څو اعتراضي لاریونونه پر مهال د هیواد د نافذه قوانینو پر اساس عمل وکړي او د خلکو عامه شتمنیو، عامل منفعه تاسوساتو، عزت او حیثیت ته زیان ونه رسوي. لاریون کوونکي دې د لاریون تر پیل وړاندې د خپل لاریونونو وخت او ځای له امنیتي ځواکونو سره مشخص او شریک کړي او عامه نظم دې رعایت کړي. په پای کې د هیواد امنیتي او دفاعي ځواکونه ځان د هیوادوالو د مال او ځان په ساتنې کې مکلف ګڼي او د خپلو درنو هیوادوالو ته ډاډ ورکوي چې هیڅ مخلي ډلې ته به د دې اجازه ورنه کړي چې د دوی د آرامي فضا له منځه یوسي. ډېر مننه چې ویډیو مو راسره تر پای وکتل. کوم خوښ شوي لایک یې کړئ، کوم چینل نوي سبسکرایب کړئ.